سورشه ما خام دا پګناګانو د ګډاګانو دا ما خام عوامي نشتل پټای متحده عرب اماراتو د اغه بختور لازی پدرناوی کی را جوړ کړي کله چې پیرنګی استعمار او داغه 46 زمنګ په پښتنه خاورا خپل نوم را تپلو او زمنګا دا یو کار مبارزه په نتیجه کې چې کما سیاسي جدوجہد مونږ کړو جمهوریت لار مخفل کړي وا او دې پښتني خاورې نوم اغه نوم وګټو کوم نوم چې دله خوشحال بابا یې خو کوم نوم چې دله احمد شاه بابا یې خو خوشحال بابا بوي چې نور ټول پښتونخوا په ځای میشتره خلک وایي وامینشل پټای په دې خاورې دا نوم ولا وامینشل پټای خره دا تاریخي نوم درې خاورې په کار د تاریخ درس دي خوشحال بابا بوي چې نور ټول پښتونخوا په ځای میشتره دا یو ځدی زمانی پکې پدار کړم 300 کال مخکې خوشحال بابا ویلو احمد شاه بابا وی د ډیلی تخ هروم چې را په یاد کم د دې خپل پښتونخوا د غر سرونه زمنګ پټه زمنګ مشرانو د خپل سیاسي بصیرت په نتیجه کې د دونی مسو پاغه پارلیمنت کې چې لس پکې زمنګ ممبرانو په متفقتوروم قرارداد هم په سنټ کې هم د پاکستان په قومي اسمبلی کې او د پښتني خاورې ته مغنمو ګټو نن د متحده عرب اماراتو پښتنو د عوامي نشتل پټای پر رهنمایي کې دغه جشن مانځي چې د خپل خاورې له هم د نوم ګټل لري زو د دغه مبارک لازم تاسو ټول ته مبارکي وایم او ماتاغه یو دوه شعر را یاد شو چې ما ټول عمر ما ټول رز د بلو کم من له دلالا ما ټول رز د بلو کم من له دلالا دا یو ما خام میزان په سلې کړه دلالا او یو کسته پرو روړي زما د ذاته بدرنګي یو کسته پرو روړي زما د ذاته بدرنګي یو کسته مهربان دی بلا خپل دلالا مرګرو د موسیقي پروګرام بکو ډیر درون پنکار راغلې خاغله فضل وهاب درد سے داغه دردیدل आवाज بتا سو ډیر خوږی خوږی نغمه خو د عوامي نشتل پټای متحده عرب اماراتو ګران صدر خپل رور خپل مرګری عبد الله خان لا بلن اور کوم چراشی او مل منو ته بخیر علی وای بیا ونه موسیقي پروگرام پیل کړ خاغله عبد الله خان دا عوامي نشتل پټای متحده عرب اماراتو صدر الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم زما فوينا شريك زما فجبا شريك زما فمذب شريك ديرو جران او عزتمنو پختنو ورونو ستړي مشي په خیر راغلی زه تاسو ته د زړه کومي په دې ماخام کې هر کله وایم او تاسو ډیر زیات مشکور یم چې تاسو د مسافرۍ په دې ژوند کې د دې مصروفیاتو په وجود د خپل وخنا د سولم هي ويستري او زموږ سره شریک شوي چې منګه پدې ما خام باندې د خپلې خوشحالي اومانځو ورونو څنګه تاسو ته چې پته ده چې دا نه نه ما خام چې کوم دی دا پدې خوشحالي کې را جوړلې د ټنګ ټکور ما خام دی د دې نه منګه سیاسي جلسې نه جوړول غواړو او نه پکې داسې تقریرونه کول غواړو خو به هر حال دا ضروري و چې منګه د عوامي نشن پارټي متحده عرب امارات د طرفنا ستاسو شکریا ادا کو او د دې سره سره د یادګیرنه وکړو چې دا جشن پښتونخوا ما خام چې کوم دی دا هم د عوامي نشن پارټي د هغه کارنامونه یو کارنامه و کما چې په تیر الیکشن کې 2008 کې عوامي نشن پارټي خپل منشور پیش کړو
د خپل عوامو ته خپل پښتنو ته او پاغي کی هغه د خپل عوامو سره درې وادي کړی وي هغه درې وادي داوي چې مونږ به پک مونږ له تاسو ووټ راکو مونږ منتخب کړو نو مونږ به تاسو لا په خپل دورې حکومت کې پر خپل خاوره امن راولو دویمه وعده دا وه چې که چیرته تاسو مونږ له ووټ راکو نو مونږ به تاسو لا شناخت پیدا کو او خپل نوم به درنه ګټو او دریمه وعده ورسره دا وه چې مونږ به د خپلې صوبې له صوبایي خودمختاري راولو دا د پاکستان په تاریخ کې اولنۍ پالټۍ او اولنۍ ځل دی چې یوې پالټۍ خپل منشور 100% 100% پوره کړو د دې نه مخکې سیاسي پارټو او سیاسي مشرانو ډېرې نارې لګولې ذوالفقار علي بټو صاحب د روټي کپړه مکان ناره لګولې وه چا د قرض وتارو ملک سنوارو نارې لګولې وې چا د تبدیلۍ نارې لګولې وې خو ټولې نارې چې څومره دي هغه صرف خوبونه دي او خوبونه پاتې شو صرف ستاسو عوامي نیشنل پارټي وه چې خپلې کوم وعده چې وه هغه یې 100% د عوامو سره پوره کړه ورونو زما د طرف نه د عوامي نیشنل پارټۍ متحده عرب امارات د طرف نه تاسو ټولو ته دا لحظه بیا مبارک شه بیا مبارک شه او هر کال به دا مبارکي تاسو له موږ دغسې درکو خبرې به اوږدې کوو نه خو زه چې نن موږ کومه د دې بلنې دا دعوتنامه خوره کړه نو ما ته یو دوه ملګرو درې ملګرو مسج وکړو او هغوی له ما نه تپوس وکړو چې موږ پکې درتلی شو که نه کیدای شي هغه ملګري به هم دلته اوس ناست دي نو زه داسې حریان غوندې شومه او هغه ته مې وویل چې ته ولې نه شې راتلې ته زما ورورې ته زما سره په وینه شریکې له ما سره په قام شریکې له ما سره په خاوره شریکې دا پښتونخوا زموږ د ټولو په شریکه پښتونخوا ده دا یوازې د عوامي نیشنل پارټي پښتونخوا نه ده موږ ټول یو وجودي یو اندامي دا په کار داره چې موږ ټول دا خوشحالي په شریکه سره ومانځو ما ویل تاسو تا ته بالکل حق دی تا ته دعوت دی او د ټولو په سر کې راته دعوت دی چې تاسو راشئ زموږ سره دا خوشحالي ومانځئ ورونو دلته په متحده عرب امارات کې چې تاسو کم ژوند تېروئ زه ستاسو نه صرف او صرف دا یو ریکوست درته کوم دا یو سفارش درته کوم چې تاسو ډیر لوی اثر دی په معاشره کې په خپل وطن کې په خپل ورورولۍ کې په خپل قومونو کې په خپل خیلونو کې که تاسو لږ سوچ وکئ نو نن که امریکا په دې دنیا باندې راج کوي نو هغه د ټوپک په زور نه کوي هغه داسې نه ده چې امریکې په دې ټولو ملکونو باندې جازونه او ټینکونه وراچیلي او په زور یې نیول دي نه دا صد راج چې کوي هغه په اقتصادي او په مالیي امورو باندې کوي چې څوک چاله امداد ورکوي خولې ورله بندې کړلې او چاله چې څوک لږ دغه ښکاره کړي چې په هغه باندې پابندیانې ولګوي او خوله ورله بنده کړي نو ورونو ستاسو مثال چې کوم دی څوک چې دلته په اماراتو یا په سعودي عرب یا په بار ملکونو کې ژوند تېری ستاسو مثال هم د هغه امریکې دی اقتصاد ستاسو په لاس کې دی که څوک هلته دا خرچې تاسو هغوی له لېږئ خپلو خپلوانو له لېږئ ټول په تاسو باندې خولې نیولې او سترګې نیولې ستاسو په خبره کې ډیر لوی اثر دی نو زه تاسو ته دوباره دا ریکوست کوم چې تاسو خپل کلی کې خپل ورونو ته خپل عزیزانو ته خپل خوخې ته مپریدی او هغوی ته بار بار دا یادګیرنه ورکوي چې د خپل خاورې د خپل قام او د خپل سیمې په کار راشي د خپل قوم د پاره ملاتړ وکي او د نورو د پښتنو زلمو ته دا خبرم کوم چې کیدې شي ستاسو به په خپل کور کې د یو ورور نه څه ګیلی یا به هم د خپل پلار نه ګیلی
خپل کور کې خداګي حل دا بالکل نه لري چې ته لاړ شي د خپل مخالف سره ودرېږي د خپل کور د بربادۍ لپاره نه د خپل ورور سره بکینی د خپل مشر سره بکینی د خپل پلار سره بکینی مرګ شي او چې کمی کمزوریانی دی هغه او با سید مزنه بلکې تاسو مشران شي من بدر پسی خداګي حل دا نه لري چې بیرته تاسو زیو د مخالفو کسانو سره ودرېږي ورونو خبرې وګدې کیږي خدا خبر ختمې دونه وړاندې دی زه دلته راغلی زمنګه درانه میلمانه چې کوم دی د میډیا تعلق لري د ای وی ټی خبر نیوز کوم ملګری چې راغلی دلته او دلته زمنګه د اتن ټی وی ملګری راغلی فاسون ټی وی چې کوم ملګری دی شمشاد ټلویزیون ملګری راغلی وایس اف امریکا ملګری چې کوم راغلی او نور دلته پرنٹ میډیا کوم ملګری چې راغلی دا وی ټول او ډیر زیات مشکورې ما او ډیر زیات ممنونې ما الله دې هر کله راولي د دې سره سره ملګرو زستا سره ټولو دوباره بیا شکریا ادا کوم او د خپل خبرې نور حایل نه راځم چې تاسو په دې خدور مخام کې تاسو په منځ کې راشمه د خپل خبرې زره خپل دوست خپل ورور خالد خان حسرت په دې شیر باندې را غونډوم شیر به وایو کنه ښه وای جنگ کده هر چاوي خو سر پکې زما ماتيږي جنگ خو کده هر چاوي نو سر پکې زما ماتيږي دیوال زما پریوزي ور پکې زما ماتيږي او سوق چې په پورته زی نخپې کېګ دي زما په وګو سوق چې په پورته زی نخپې کېګ دي زما په وګو زال وته نشم وزر پکې زما ماتيږي او یو خوا هم ز قتلېګم بل خوا هم ز قتلېګم یو خوا هم ز قتلېګم بل خوا هم ز قتلېګم وجود زما دی او خنجر پکې زما ماتيږي او دو زور ور چې کله خپل زور ازمایي خالدا د تن اډوکی سراسر پکې زما ماتيږي وسره داو داو عوامی نیشنل پارٹی متحدہ عرب امارات و گران صدر حغلے عبداللہ رو مننے کو دزمکی غم دے دزمکی غم دے منگا در پلک را اوڑے دے و گونی سجانانا ظلمی ڈک را اوڑے دے مولا کمار باب جماعت تران اوڑنو دادا مولا کمار باب جماعت تران اوڑنو دادا جماعت تا دی سڑی اولی ٹوپک را اوڑے دے او دا وینی دا سڑے چی پی ولار دے تالاشی کی دا وینی دا سڑے چی پی ولار دے تالاشی کی دا بم ام دی سڑی پی دی سڑک را اوڑے دے او دا وسمیو ام دا می دا کاروان سر اوکلل دا وسمیو ام دا می دا کاروان سر اوکلل دا خپل سالار نیلی لمی چابک را اوڑے دے او تاوی زمینا نکوم تصویر دی واپس واخلا تاوی زمینا نکوم تصویر دی واپس واخلا ما ناغستو خو ما هم دی ټس را وړلې مرګرو دولسم مئی دا دولسم مئی د پښتنو په تاریخ کې هغه بدبخت ورځ ده کله چې په کراچۍ کې د پاکستانی ریاست د ادارو په موجود گئے کې د 500 سنه د زیاتو پښتنو وینتو شوی و من تخپل شهیدانو میاد دی دا غي د وین یو یو ساس کراته یاد دی زمنګ هیر ندی مرګرو یو ورځ برازي د ری ټول شهیدانو د تیر سلويختو کالو راسه د پښتنو پر وطن کې د دې ریاست په موجود گئے کې د پښتنو چې کوم وینتو شوی را د دې به موږ تپوس کو د دې به موږ حساب کو د کراچۍ د شهیدانو هغه ټول قرآنو سره د عوامی نیشنل پارټی متحده عرب اماراتو لخوا خواخوږي کو هغه ته درناوی لرو او دا دعا کو چې الله تعالی دې هغه ته بخنو کی خدای دې په دې پښتنه خاوره باندې امن راولي خدای دې پښتنو له شعور ورکی
خدای دې ولا پوها ورکی چې خپل دوست او خپل دشمن پیژني خپل خیر خوا او خپل بد خوا پیژني خدای دې زمنګ په خاور امن راولي خدای دې پښتانه په خپل وطن کې په خپل کور کې شته کې خدای دې موږ نور دې غمونو دې دردونو دې مسافرونو خلاص کې چې دغه سي لکه څنګه چې دلته په امن سره راټول یو نو دغه سي چې په خپل وطن کې راټول کو او دا وطن متحد دا عرب امارات تیوم خدای ودان او آباد لري د پښتنو د پاره د جنت یو ټوکړه را شپږ لکه پښتانه متحد عرب اماراتو په خپل لمن کې ځای کړی دي په دنیا کې بل دومره یو سټیټ نشته چې دومره عزت پښتنو ته ورکړی دی لکه څنګه چې متحد عرب اماراتو نو ټول پښتانه په جمع دعا کوي چې الله تعالی دا وطن ودان او آباد لري الله اکبر د موسیقۍ پروګرام شروع کوو دن موسیقۍ چې کوم سندرغاړی کوم هنرمند دی هغه د پښتنې خاورې ډیر نر او الالي بچی دی ټول عمر یې د خپل وطن د خپلې خاورې د ننګ او د پت سندرې ویلې دي ټول عمر یې په خپلو سندرو پښتانه را بیدار کړي دي د ډیرې ښې شاعرۍ انتخاب یې کړی دی ښاغلي فضل وهاب درد صاحب لبزو هغه به ډیر خوندور سندرې تاسو ته وای ګډاګانې بکاو اترونه باچو زمنګ ډیر محترم مرګری دلته راغلی ری اجی غریب ګل صاحب راغلی ری زمنګ د عوامي نشل پټه متحده عرب اماراتو چیرمن خاغلی ملک رحمان بنګ صاحب هم راغلی ری هغه ته هم په خیر علی ویم اوس غواړم مرګرو چې هغه څنګه راشي او موسیقی شروع شي د ټولو ناول په خپل ترانه او دغه باقی ده اعلان کوم خو په جواب درد صاحب لا په دې شعرونو باندې وم چې سټیج تراشي چې په ټوټ کورانه د مینې پریان نزی په ټوټ کورانه د مینې پریان نزی ما به وجنې شیخ دومره آسان نزی او د جنت په ورې پرې نه درې دانه د جنت په ورې پرې نه درې دوانه چې د وینې نه بوی د افغان نزی و خاغلی فضل واب درد د بلن او کوم چراشی او په خپل نغمو سندرو تاسو راوښ کې او تازه کی د ټولو نه اول به د خپل خوږ او ګران وطن د غنی خان لیکلې ترانه وو تاسو ټول به هغې په احترام کې ودرېږئ دا زموږ د ډېر ګران وطن چې کله ترانه شروع شي موږ او تاسو ټول به په هغې ودرېږو او ورسره به پکې برخه اخلو په هغې کې وقت پر ان کا تاوش تلک وجل پختون دا ډیرو ګڼو ملګرو غوښتنې سره دا سو شعرونه صف صف وقت پر ان کا لیک وجل پختون نن بمنی کن منی خزگی دل پختون ها تخت چپ لکھلی دنڑے کامنا پکی پسرو وینو پزور دی زان لکھلی پختون وی بنا لستی خدا چاہتا چھنا لست خکاری دغا لست لو خلقو ہم ندی لست لی پختون چپری وزی او سر وچ پاسی وی زرا سرنا داس پر اوتی پختون داس پاسے دل پختون پختن ہو داس خوار زار ولی پس منار شے بیلار ولی سوچ ہو مستد استاد سوچ ترجمان پکاتا سوچ کو مشتد استاد
حیا لک دا خور ساده دخو اخلاق و نمونه شیرو زن پر کلی کی رو رو ساده زار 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 زن پرتو نو نسن جوڑی گی ددی جنگ نو نسن جوڑی گی انسانیت و سر دو بزدک ددی زنم نو نسن جوڑی گی پختن من پاک بنا خانی پکار دا باچا خانی باچا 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 خانی پکار دا باچا خانی اتفاق او اتحاد پکار دے سواکا بلکٹا جی سوکنو پیلوی دہر ظالم خلاف جہاد پکار دے زار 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 دخوین دو میں دن دعا واخلے دا تیرے ارکی کے رڑا واخلے لسانا جوڑ کے خدای خدمت کار بخمل خورت جنسا واخلے منڈا کی سار ونیے دا غلامانو خدمتگار ونیے دے بمو نبخی سوچا مسلمانی پکار دا باچا خانی باچا خانی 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 پکار دا باچا خانی جب بس پککڑی سپکی گی حقوی چھج بورو ککڑی رکی گی علی اخری افغان بابا پخوا ویلے چھنیوں کی گی نغر کی گی حقوی زار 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 منگ بابا پڑی شہیدہ نرکڑی منگ اسپیتلی مشرہ نرکڑی منگ دمیون ملالے نبی جنو منگ آبکار دبا چاہا نرکڑی گناہ مصدہ گناہ گار ولی ہے یو بل وجل تتیار ولی ہے ہر امان میں دادے ہر رشتہ میں انسانی پکار دا باچا خانی باچا خانی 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 پکار دا باچا خانی غنی خان بابا سو شہر رڑی ریاض پمیرہ باندی ما وقتی میری کم ملگری سے فرمائش کی نو منگستا سو پاری اتا خوشحالے لی دا غنی خان سو شہر نپر تا سائل سے افندر چی سبر چاکی دیر شیا ملنگ شیا باچا شی
قبر چا کڑیر شیا پھر گون یادن کا چاشی نپچاچی کی نگی رشی آتخشی آتختشی اوچ نفل پچا ڈیر شیا ٹٹویا فرتاشی زوان چھ پچا ڈیر شیا غل شیا ولشی چھ زور پچا کڈیر شیا یزد شیا لشی د چاچ بخرا وکشیا مجنون شیا نیلاشی او پچاچ تہذیب دیر شی ملولے یا ملولاش تو لو زیا کیا مچھیا وسالشی او چھ سر تا خود اوزی نو یا شلنشی او یا تالشی کلے ونے میں نکل زبلے ونے نیمہ زکن گور بچانا بلے بنے میں نگلز بلے بنے نیما زکن گور بچانا قدم خان میں نگلز بدر خان نیما زکن گور بچانا زکن گور بچانا موسا خان میں نگلی زب گل مکین یما زکن گور بچانا کلے ونے میں نگلی زب نی ونین یما زکن گور بچانا زکن گور بچانا بدخبل وطن دا غرن غرسنین یما زکن گور بچانا کلے ونے میں نگلز بلے ونین یما زکن گور بچانا زکن گور بچانا
ډېر انزور نکړه مزه پښین خاله نه یما زکه نه ګو بچانا کله منه منکړه سپلی منه نه یما زکه نه ګو بچانا زکه نه ګو بچانا جڑا میں نکلی زب ملا لے نیما لیکن گور بچانا کلے ونے میں نکلی زب ملی ملے نیما لیکن گور بچانا لیکن گور بچانا لیکن گور بچانا شاتل د مېړنو بدنامي دا اوس بزم ملنګ جان سرنګلا پسنګ شپ دا زمنګ زې با وطن دا زمنګ لینا وطن دا وطن مزانے دا پختنستانے دا وطن مزانے دا پختنستانے دا زمن دے با وطن دا زمن لینا وطن دا وطن مزانے دا پختنستانے دا وطن مزانے دا پختنستانے وطن دادی د شیرشا وطن کور د خوشحال خانے دا پختنستان کور د خوشحال خانے دا پختنستان دا زمنګ زیبا وطن دا زمنګ لینا وطن دا وطن مزاد دا پختنستان دا وطن منگ گرانے دا پختنستان
کشنا وطن درد لم و شفا وطن ظلم پیرو خان دے منگ جانے دا پختونستان جلد منگ جانے دا پختونستان دا زمنگ زبا وطن دا زمنگ لیلا وطن دا وطن مزانے دا پختونستان دا وطن مزانے دا پختونستان دا وطن مزانے دنیا خوڑ لے
وخ په وخ یما کل یما خوګ یما ترس ګونی یما پختون خوره دسرو دهر یو کانی مر جا دے سچ په مینه دا دسرو دہریا کانے مر جا دے چپ مہینے دا پختونستان چپ مہینے دا دیکھ مامت سی اسی ددوی خوراک دیر گران دے سچ پہ مہینے دا پختونستان اور دسرو دہریا کانے مر جا دے سچ پہ مہینے دا پختونستان سچ پہ مہینے دا پختونستان غلم ترپلڑ سادے چپ مہینے دا پختونستان اور دسرو دہریا کانے مر جا دے چپ مہینے دا پختونستان چپ مہینے دا
دزل پمینا چه سوخ کل کی سلی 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 زگنا دی گنا تنا نوای ما زگنا دی گنا تنا نوای ما تپوزی می خکی خر سوا تم تپوزی می خکی خر سوا تم تپوزی می خکی خر سوا تم تپوزی می خکی خر سوا زبا بیدا داتنا نوای ما زبا بیدا داتنا نوای ما زکن کافر اکرما اغد زکن کافر اکرما اغد زکن کافر اکرما اغد زکن کافر اکرما ماویز دی ملاتنا نوائی ما ماویز دی ملاتنا نوائی ما
پر فصل کے فراکا دکرو تقس نداس کی گی یو خواب پولو پلو ساران کری دکرو تقس نداس کی گی دیو ورمن دیو آدم سامنو دکرو تقس نداس کی گی شلول بگواری زولن دا زرزی رلا جبالو چلو خور انقلاب واری دا ازاد انقلاب ناوخل بیاد انقلاب سر نشان نالی منو زنو خور انقلاب واری دا ازاد انقلاب دغه خور او وطن په خاطر مرګر په سه بيداری پیدا کې کدی تالوال گلشن په خاطر مرګر په سه بيداری پیدا کې اسرو ګلونو ګل وطن په خاطر مرګر په سه بيداری پیدا کې راز چورپ کو دا تزا د غزل منا ګلانو خور انقلاب واړی تا پختو ور پکن بھی سڑی ورکشی زابکار تل دا پختو قدر کوما او بیا دی پزلا درن جو تو خال وحلے شال دی پسر کنے نرے نرے باران بیا دی پزلا درن جو تو خال وحلے شال دی پسر کنے نرے نرے باران روڈ لگ بلی نری نری بھرا گرد کمس کی چل مدارا سنگ خیست گرد پلارا صفاقی دی بغیر لتا وقت
ګذر پسې خوب تختې دلی شاد په سر کلی نری نری باران ورور ته لګولی نری نری باران یاد په دل ترنګ تور تھا وهلی شاد په سر کلی نری نری باران باہر والا پکو سکی دم لنگا نو پجاو کی داستا دن لاشکی وال پرہیز راغلی شاد پسر کلی نری نری بارا یاد بدلا درن جو تور خال وہلی شاد پسر کلی نری نری بارا سرور دل گملی نری نری باران سرور دل گملی نری نری باران بیلار خلق دی ددوی سر پلا رمضان چرت پشال زانو با سپ ہوا رمضان دبل پخو خپ جلبو پا مہار کی مزا خپی جل بابی مہار مزا زلکی دا وقت دا تقاضو دن بزونگ واچوا پپا پام زخو پدینا بیدوار مزا دزور ورو سر جن پد غطور کوا دزور ورو سر جن پد غطور کوا بلخوا دخ پل من دمار غانو دچغار مزا اندی سے کلام دیجی داغ دا حسرت دور کی دون دے دغه ګلدا رجی دون دی د حسرت دا رکی دون دی دغه ګلدا رجی دون دی دغه ګلدا رجی دون دی
सीता जुंदा तेरे दोन दे पुस्तक गुल तरजे दोन दे आता हसरत और के दोन दे पुस्तक गुल तरजे दोन दे पुस्तक गुल तरजे दोन दे जाना
کی سوک دل تپلا سنو کتابنا خائستا تر نو رکی گی محبت تر نشکی گی گندل غواڑی دزل پوپتارنو کتابنا وے نپی دا حوصا دلی ون تندی اختدی راست شپ مزغو کی پپنڈن کتابنا دا منرانا حسی دا املک طول کلارا سعید نسدل غواڑی دا مخون کتابنا گل خو پزل پو دا ٹمبلو خلق چرت دے گل خو پزل پو دا ٹمبلو خلق چرت دے تا باندے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے گلی خوب زلفو تٹمبلو خلق چرت دے گلی خوب زلفو تٹمبلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے را پشی خو من باغ ما زیان من تپرین کی را پشی خو من باغ ما زیان من تپرین کی دل تدت بوزلو نو دسات لو خلق چرت دے دل تدت بوزلو خلق چرت دے آبا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے آبا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے عزت عظیم جرم بخلو خلق چرت دے عزت عظیم جرم بخلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے منگت جوندن آپن ملگیری دا منصور شدو منگت جوندن آپن ملگیری دا منصور شدو جوند دار سرطا دا خطلو خلق چرت دے جوند دار سرطا دا خطلو
ایمان میروڑک ایمان باند میں ہو مور پھور ایمان میروڑک ایمان باند میں ہو مور پھور دزل میں تو پر ارمان باند میں ہو مور پھور پتا میں شما پزان باند میں ہو دستر گو رب کی اکبر جان باند میں ہو مور پھور دستر گو رب کی اکبر جان باند میں ہو مور پھور غزل میں تو پر ارمان باند میں ہو مور پھور عطا میں شمع فزان باند میں ہو مور پھور عطا بازار باند میں ہو اور کہ خزیش نے میں پکا پر بھی بلا پخپلو بینو نیم لمبی دالی پمام پلی تبید جمعہ دار یا بدا بیننگ ملک باغی ادن کرم بکلما دا پختنو کسی وی جان چی قطر قطر مدنا دا دشمنا مور ما پس پکمو ستر گجان زغن چی دار چا و مختگور ما دار چا تندک گٹشوی بلا زوان سر شورت تنام و ننگ مزک بی ملک جان زوان سر شورت تنام و ننگ مزک بی تتر پلار دقام پوینو رنگ بزا کبھی تتر پلار دقام پوینو رنگ بزا کبھی بانسر شورت نامو رنگ بزا کبھی بانسر شورت نامو رنگ بزا کبھی تتر پلار دقام پوینو رنگ بزا کبھی تتر پلار دقام پوینو رنگ بزا کبھی سر
د تورش لګ مزه کوي میدان کې د سربار د تورش لګ مزه کوي خطر پلار د قاف په وینو رنګ مزه کوي خطر پلار د قاف په وینو رنګ مزه کوي باندې سر شوهت د نامو نن مزه کوي خطر پلار د قاف په وینو رنګ مزه کوي خطر پلار د قاف په وینو رنګ مزه کوي I'm not the one.